السلام علیکم زما خوږو کتونکو نن مونږ یو تانی ترغلی یو چې دی 302 کړه دا نو د دینو معلومات کو چې دی اخر سوول دونه مجبور شو چې دا دونه غټ قدم اوچت کو سړی عمل کو مرزه دی سره ملاوی السلام علیکم زما خوږو کتونکو ته دا خبر شیر کړه چې دا دونه غټ قدم مول اوچت کو اخر سو جو اخر ته مجبور پس شو لا زتلم ماشين تنو غمرا سروانو نو غمرا سروانو مبتلان پمنس کی کیناسو او رات نور نتلو مسما وتوی پامی سو وتمی یلا بوجه ماشين تو رسو یا زکورتا نو نه باشر نتلو مدری د حسین می مت جکو می راو باسو بس پدی پره تر کی مو بس اڑے می سیٹ تکو ها خجی وکیل سے بتا سر لو ہے چې دې کله ضمانت بوشي وکنه دا ډیره مشکله ده ضمانت کول د 302 کیس دی او نن سبا او تاسو ته حالت پته ده موږ به دې کیس کې منډه درلو او شو انشاء الله تعالی ګورو چې وشو صحیح صحیح جی خجی دا دا راتوه چې دا قتل چې تاسو کو دونه غټ قدم چې تاسو چتو نو اخر دا اوسو کو دا زما خر